دا خپل ځای ورکړ، د دې بنیاد مضبوطو او دې اختیار ورکړ چې زما خوا کې زما په خوا کې تاسو نهوي چې هغه تاسو عمر سوځي او هغه تاسو عمر پسې هغه په خپله راځي په خپله ځي کوي. زما په خوا کې لار ده، زما په خوا کې سړک دی، زما په خوا کې سکول ضرورت دی، زما په خوا کې کالج ضرورت دی، زما په خوا کې ګراوند ضرورت دی. څنګه زما په خپله راځي او په خپله یې کوي. دا سړی چې پیسه افغانستان ان بڑی اور سوچ رہا گئی دی تو بڑی ہلکی نا اور دا خبر گئی چھو سے پڑا ہلکی ما خودی ہلکی دا بڑی سوچ رہا گئی ما چھو خلق نا پیسو اور دل ما اور دا ایوان دا بدا نسول تا سو تا پروش کو تا سو زمین پروش ہی زخو مطلب زخو مطلب بالکل
حکومت نے کرانے جذبہ جوابی کو کرانے انشاءاللہ کا خیلی جیت پہ دمن گئی اور انشاءاللہ خیم دے وقتا ایمینیس سے تندازیر علی محمد خان دنداریم و چند بیشتے انشاءاللہ کا خیلی مخی دینو سورا وقتا رستو دا غیر و کم سے کم نو سرا ورچی کمی دا والے انشاءاللہ چند بیشتا کم دیتو اور تحریک انصاف اور عمران خان میں کامیابی دیر دیر مہربانی دیر شکریہ